الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زم ساس رور ساس ورگر شاپهات آر مرگر راغلے ما پر خیلو تا کی دا ٹیلنٹ حس کا مینشتا دلتا کی او ماشوم را سر موجود دی چون دل دیر زیخ سغان ناغن دا پوسکو چرتا مزے ماشوم ساس نم دی ما محمد عبادا محمد عبادا عبانا خا اتالا سا شیرون درزی یا لغ درزی آو دلتا یا دو شیر راتو ہے کی محمد سے ہو پاتونے تو ہم تیرے کی محمد سے ہو پاتونے تو ہم تیرے یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ماشاءاللہ ماشاءاللہ تری دی دی خزرد خالد نشتا تری دی دی خزرد خالد نشتا تا خالد بن ولید سے جہان ستارے ماشاءاللہ ماشاءاللہ زبردست او اسی او سپیچ تلے درزی ہاں اسپیچ اردو کی دیکھا انگلش کی انگلش کی انگلش کی ماشاء اللہ ہوا یا نحمده ونصلی علی رسول الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم honorable principal respected teacher and my dear class fellow and audience السلام علیکم I am so happy to have the opportunity to express my own thoughts on this auspicious occasion of Independence Day. First of all, I would like to say happy Independence Day to all of you. We Pakistan celebrate this day with great pomp and show because thousands of our freedom fighters and brave heroes, we are now an independent country and fortunately living a free, happy life. Let's all pledge today to work hard for prosperity and development of our beautiful homeland Pakistan. We specially pray to Almighty Allah to make our country strongest, powerful, most developed in the world. Thank you, dear zabardast yaar, dear kha damashum da nikale ni zakade dad le chona gas damak ki mah ki agar namah ke paya to kon yaad di ah school vi ah asum ki one class ki one class ki mashallah one class ki mashum aw agar das speech ki no mashallah dera stain world ada kasi mashuman ki mung support ku agar dada na badas yo in akhi shar sanga chi dr abdul khadir khan o ya da si abdul salam se kam chi nobel inam yafta di pade mal ki نو هم دا اغا دا بچپن نا دا غسی محنت وکی نو دا غسی کوشش وکی نو اغا دیر مخ کتی شی دا دا تاروپ سر نور کم دا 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 فیرخیلو کلی اسیدون کدی ماشوم ماشوم ستا محمد سنم دی عبادا محمد عبادا دا پلار نم دی سر وحید زمان وحید زمان آپا کم سکول کی سبق ہوئی دا کریٹی اولرن سکول تر خیل خواہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اوستازان سوکتی پرنسپل سے بیا ٹیچران زما سر وایجب دو میس میس می شبانه دا ماشاءالله الیته زوم خالی ما په کلاس کې سپیچ کړه نور اچام نو کړه ماشاءالله نو سکل پاره ته سیکریټری اینه ملو شوې دي نه نه ان شاء الله دینه پز بتا تم پتی ویډیو پته سپیچ باندې بتاته اینه ملوي ان شاء الله سبق وی پټه سبق او شو سی بارو وی اما سی بارو مو بیا د هغه کچاو کچاو رپور راځي ها او نور د سی تا د سی سیادی اسلامي یا اسلامي ا چې څوک نه ته پوښتنه کوي خر ډی روانه مو پکې ها ماشاءالله ماشاءالله سورتون اندرځي ا سورتو آیا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد صدق الله العظيم ما شاء الله كتويت زم وموت زم نبات ونبات زم كتويت تا وموت تا هم بتا هم بتا بالکل بالکل ما شاء الله زبرس دغه سی ګلادو ماشومانو زهرون ته مونږ غنښ او دغه سی دغه مونږه سپورټ وکړو په ما ملامن د بشامن ودرې کو نو یقینا چې دا ماشوم د نیمه کټ پر ډیر څه کول شي ماشوم چې غټ شي سب جوړيږي پایلټ ماشاءالله پایلټ نو جاز ماز دي چرته لیدلې دی فیسبوک او کبا پر چې راوې صرف اغینه تلې بکی بجاسي او کم دې تلې بکی
سعودي ته تلی چکر دیواله دی دا زکه چې مونږه دا خلک تاسو سپورټ کو کنه نو ته به کم جاس چلی پاکستانی که بار ملکی پاکستانی پیایی پاکستانی پیایی خو په خساره کې روان ده هر میاشت کې بار عرب روپې خساره کوي نی با او ماشاءالله ارکان اسلام وای کم کم دی ارکان اسلام یو کلمه طیبه نماز روزه زکات حج ماشاءالله ماشاءالله موږ دغه کدا موږ غړو کسانو ته پوسو کنو ارکان اسلام بوله نه ورزی نبیانو نومونه درځي آیا سو راځي ها وای دا یو حضرت آدم علی السلام دی آیا حضرت موسی علی السلام دی او یو دغه دی حضرت عیسی علی السلام حضرت داود علی السلام او حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم ماشاءالله ماشاءالله زوم په عمل کې داسې خلک شته غړ غړ چې خپل نبی نوم ولنه ورزي او ماشاءالله دې ماشوم ته کم از کم پنځه شپږ پیغمبرانو نومونه یاد دي لکه چې خپل د دین سره مینه دا مکمل دته دا ښیي چې زمونږ ژوند تیرول مقصد سره دغه سی پروګرامون د پر زم د چیلنج کوم نه وځټ کې او بخې مونږ هم دا و چیر دغه سی ما شومان د اوچت کو د علاقې او دا پروموټ کو دا مونږ تاسو خپل پروموټ کو لکه چې زمون په علاقې کې کوم کمې دي هغه د سره هغه د میډیا دغه سیزونه دي دا ما شومان د میډیا په ذریعہ باندې پروموټ کو ما شوما د مینوال ته مسافر ته سویل وایي سوسن وړو ته مور خپل ته وړو ته خدا خاص ورکول غواړم چې چېرته مونځ دینه قضا کوي دا زموږ په کتاب کښې راغلي چې څوک روزه مونځ قضا کوي دا وایي ډېره سخته ګناه ده وایي دا مثلې وایي دا حدیث دی او وایي قرآن سبق و رسول سبق و مونځ و د مشرانو ادب و د استادانو ادب او دیسی رښتیا ویل دروغ جګړې نه کول ماشاءالله دغه وړو ته ډېر غټ پیغام پرېښودو هغې مور او پلار ته چېر د چې کم څه ووي نو په دې خبرو باندې عمل وکړئ تر بر پروګرام پورې ماشاء بهر لرا کړئ اجازت په لوی الله سوار والسلام.